حافظ ابن قیم رحمه الله دا مثال ورکړی دی. هغه وای د یو نیک سړی حکایت کوي چې په لار دا نیک سړی ولاړ دی، یو ماشوم مور د کوسې نه راوویست او دیکیا والا ورکړه، او دا ماشوم دی مور ته چغې وایي چې چغې وایي چې ما مو باسه ما مو وهه، او مور لګیا دی سپیړې ورکوي، سپیړو د کوسې نه بار وباسي کوسې نه بار، او دې زور لګوي کور ته دننه کېږي، او مور ځان نه اوشو کو بار یې کو، او چې څنګه بار کو دا ماشوم نو مور دروازه مور ته بنده کوي، رک شه تاته دویم دا ګناه غلطي مه کوه مه کوه، او ته بیا هم دا غلطي کوې، اوزه زما د کوره په زور یې راوویستو، دروازه یې بنده کړه چې بس زما د کور ته نور رانه شي، ته چې کوم دی شپه تېری ته او کوم دی ډوډۍ خوري بیا چې رانه شي. دا ماشوم جاړي دروازه وډبوله، دروازه خو بنده کړې ده مور، دا ماشوم بس روان شو نو د مور ته نه پرېږدې ځم به نو مور چې ما نه پرېږدې، غلطي مې کړه معافي خو غواړم، خو سره دغه معافۍ مې نه پرېږدې، زه چېرته مصریتوب به شروع کړم، زه چېرته به ګاډي ماډي هغه زمانه کې چې زه ماشومانو خدمت دی هغه به کوم، چې دا ماشوم داسې دي شاته ګوري د کور نه وتل ګران دي که نه، چې بیا داسې دي بیا شاته رورو ګوري، چې لږ غوندې مخکې لاړ بیا شاته ګوري، چې لږ مخکې لاړ واپس راغی نه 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 ده دا خو مې وهي مور مې دا په بدې نه ښکارم، خو که سبا د بلې ښځې خدمت مې شروع کړو سپېړه راکړه بیا بسي دا بل شان سپېړه دا به بل شانی، دا خو دروازه راته بنده کړه بار راووتم، خو که پردی خدمت مې کوو سبا هغه راته دروازه بنده کړه بیا بسي ابه بل شان دروازه بندولي راغی دا ماشوم دروازې له بیا دی کې ورکې دروازه بنده ده، دا ماشوم درشل ته سر ولګو جاړي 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 سلګې وای خوب ورغی وده شو هغه درشل د پاسه وده شو، چې لږ سات تیر شو مور راله ګورو چې بچی مسکر ته لاړ، چې دروازه کلوکړه وی کتل نو ماشوم په درشل سر لګولی دی وده پروت دی، د مور د رحم جوش کې راغی کن د مور د رحم جوش کې راغی، او ماشوم یې روچت کړ، اے بچے تا ته خو زه ویم چې دا ګناه مه کوه غلطي مه کوه کنه، اے بچے نو ماله د زړه پوخ کړو ځکه مې دا وکړل، نو روچت یې کړه او د سینې پورې هغه د خاورو ماشوم جوخ کړه، او په یو مخ یې مخکولی په بل مخ یې مخکولی په یو مخ یې مخکولی په بل مخ یې مخکولی په یو مخ یې مخکولی په بل مخکولی، او جامو نه ته خاورې ساسي او د سینې پورې جوخ کړه، او کور ته دن نه کړه، یا ویړه کور ته نہ عالم وی پوئشو ما چې کومنګ دا الله در پرې خو تباہ بشو، او کدا الله در کې سره لگاو چې الله توبه توبه بل زې نشتا بل در نشتا پروردگار ز چرته لاړ شما، کته می شړې کمې رټه او کته ار سرا سرا کې داستا په درشل به می سر لگولی، الله بده دغه سرا نشي خولای بده بیا الله بده ځان ته نږدې کوي بیا، عسى الله ان يكفر عنكم سيئاتكم ذا معاف میکړي دا مور بچی ته وی بچی لکه درشل نه زمانه دې ما معاف کړي، خو مور صرف وی معاف میکړي، الله سوي ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار، بیا د لازم میوې در کوم باغونم در کوم حرم در کوم، او د دنیا خوشاله اندر در کوم، من خلق په توبه پوی ګنا من خلق توبه مباسو زانتا دا ایسی ایر کنڈیشن هم کلاو او وسر گنام کهو دا گناه دروازی من کلاو کلی ری، من خلق پیم سکو چی طاقت برا کی او دا گناه زهرم پکی چو او توبه رب العالمین تا رو باسو توبه باسو اللہ تا اللہ پا توبه ریزت خوش آلی گی، او بیا دا توبه برکت او ہو توبه دوم برا اے توبه یوازی دا نده چی سلی گناو کی توبه دیو باسی نا که گناه دی نده کلی بیا وی استغفر اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انی لأستغفر اللہ کل یوم مئت مرہ، ضرو زانه دا اللہ نسل کرتا بخنا غوارا قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، اگر اللہ معصوم پیدا کرے نمخ کش گناشتا و نرستو گناشتا، او سل کړه تر روزانه استغفار و استغفر الله، او بل روایت کې سره دي انی لا استغفر الله کل یوم اکثر من 70 مره، روزانه د او یو نه زیات د الله ذل جلال په دربار کې بخنه غواړم. یو حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی، رسول الله مبارک فرمایي دا حدیث په ابو داود کې لري او د حضرت ابن عباس رضی الله عنه نقل دی، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ مبارک کو فرمائی من لزم الاستغفار، کہ ہمیشہ استغفار ہوئی مستقل استغفار ہوئی مستقل، نجعل اللہ له من کل زیق مخرجا،
دا هر تکلیف نه به خدای وسایل تنگش به ولا خدای ختم کی دا هر تکلیف نه به خدای وساتی او تنگش چې څومره د انسان باندې و تنگې مړه مې تنگ دی کور کې تنگې بچو سره تنگې خزې سره تنگې ما مور پلار سره تنگې مور پلار بچو سره تکلیف دی تنگې دینه به خدای وساتی یجعل له من کل ذیق مخرجا ومن کل هم فرجا هر غم نه به خدای وباسي غم با و تا خدای لری کی فراخی با اللہ راولی کشادگی با رب العالمین راولی و یرزقه من حیث لا یحتسب او داس ذهن با خدای روزی ورکی جرد پا ذهن او پا خیال کے بم نرازی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ رسول اللہ مبارک نقل ابو داود کی حدیث ہے نو جی سوک امیشہ استغفار سو نہ پیدے شوے تکلیف تنگش سختی نہ بلری شی او چې څومره غمونه دي ټینشنونه پریشانه دي دا به ختم شي او یرزقه من حیث لا یحتسب روزی به هغه ځای نه رب العالمین ورکړي چې ته په وهم و خیال کې به نه دی. حسن بصری رحمت اللہ علیہ لوی محدث دی او نیک سړی دی. یو سړی والا راغی وی صاحب بچی مې نشته وی استغفار وایه پر دې حدیث ته معلومه اوایت نه معلومه استغفار وایه استغفر الله الذي لا اله الا هو ذ کدام یو ٹینشن پریشانی دا او رسول الله مبارک فرمای چې استغفار پریشانی ختمیږي. بل سړی راغی وی غریب ما قرض دار په استغفار وای. بل سړی راغی وی سیب د مونږ علاقه کې باران بند باران نه کیږي وی استغفار وای. بل سړی راغی وی سیب څوک می عزت نه کی ار سړی را په خبره کې بی عزتی می کوي وی استغفار وای. او چې یو څوک راتل استغفار نو یو شاګرد ته وی سیب بل دم درځي او کدا یو دې زده کړي بل دم دیز دادے کدا یو دیز دادے بس خوچے سوک راضی استغفار وایا او دسوئی وی قرآن شریف کے اللہ او وعدو تے اشارہ کرے او خبر اللہ وی فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا اللہ نے استغفار وایا ما فی غوارا بخن غوارا اللہ وی غفار بخون کے ام گناہ دتا ماب کم نو یو شوا فقلت استغفروا ربکم اللہ دا یو پیغمبر حکایت کئی اغتا وی انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا فشیبو شیبو باران بدر ماندے لو ورے باران نے کی گوایا فشیبو شیبو باران و یمدد کم بی اموال فقیر مال بدی خدای زیاد کی و بنین زامن زوین زامن با خدای در کی و یجعل لکم جنات باغون با خدای در کی باغمنا و یجعل لکم انہارا دمر از مکہ در کی نہرون با پکی چلے گی ما لکم لا ترجون للہ وقارا وی دا خدای نے عزت ولی نہ غواڑے سو مطلب کہ دا استغفار ہوایا عزت بام دل در کما بی عزت روز نہ بدی مساتم نو جی وہ وعدے اللہ کڑی دی نو زوال خلق تا دا دمون خیم استغفار با وایو خا ٹول مرگری نن نفس دا بودی پک انشاء اللہ العزیز پر کوٹ مختصر وائے و استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ استغفر الله ربي اے زما ربا زب بخنه غوړم د الله نه چې زما رب دی د هرې ګنا نه و اتوب الیه و تراجم توبه مباسه او کوس غټ استغفار و نو استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم و اتوب الیه دا وایا استغفر الله د الله نه بخنه غوړم الذي اغ الله لا اله الا هو چې شریک نه لري نہ پا ذات کی نہ پا صفاتوں کی نہ پا خاص و کارونوں کی نہ لری الحی جم دے دے زب امرشم اللہ لکھ مرگ نرازی القیوم تول نظام الاس کے غشتے دے دا تول عالم اسمان نپور تا لان دے میانس کے دا تول پا دے الاس کے اللہ قائم کرے دے دا اللہ پاک دا پا القبض قدرت کے دے و اتوب الے اللہ دا توبہ مباسمہ دا دین یو بل سید الاستغفار بلم تا غالق او گند او کوي چې دا خو زما بیا یاد نشو نو ما تیر جمعه در تویل یادیږي ښا او کتا لګه خواري وکړه د جمعه امام صاحب ته وایا امام ته یو ټکی وایا نن برته وي استغفر الله استغفر الله په تسبو یو سل کرا ته وایا بیا برته دویم ټکی وای دریم برته وای یو هفته کې 15 ورځې کې برته مکمل یاد شي که بیا وای چې ما ته نه یادیږي صرف استغفر الله وایا استغفر الله دا هډور ته بیا دی کنه استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله دعوائے خو بہر کے زمارونو یادی گی یادے کے نو استغفار وائے زمان دا قادری مبارک طریقے والا بزرگان ہوئی 313 پہ رہے وائے درے سوا دیار لس کر رہا او 313 ولی یادی اگیوی دا عادت لگ مبارک تے
ولی با بدر کی چکم در رسول اللہ مبارک مجاہدینو اگر دریسا و دیار لسو پا پیغمبرانو کی رسولان یو خاصا طبقی والا مرتبی والا خلق دی اگر 313 دی دریسا و دیار لس او کم چې د تالوت لخکر د جالوت د حمله د پاره ته او په دریا پورې وته نو درې سوه دیارلس ملګري هغه سره ګوره وي دا عدد لږ مزیدار دی مبارک دی نو 313 وایه نو بهتره خدا ده چې دا درې سوه دیارلس وي او که داسې نه نو رسول الله مبارک وایي سل کرته وي سل وایه دا یو نه زیات ویما نو دا یو نه زیاتې وایه نو انشاءالله نن نه پس بکه خیر مونږ ټولو استغفار به وایو ښه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بس دا به خامخا دا چې څومره ستاسو زړه نه کیږي نو دا به وایه په دې الله خوشحالیږي.